خسنی کې د سکیټ کلب مسول وای دغه سپورت د ځوانانو لیوالتیا زیاته شوی زیاتوي ورځ تر بلې د مینوالو په شمیر کې زیاتوالی راځي خو د مناسب ځای نشتون ورته لوی سرخوږی جوړ کړی په غزنی ولایت کې د سکیټ لوبې مینوال ورځ تر بلې په زیاتېدو دي په تشویق یعنی زیاتوالی سره مخ ده نو په دې خاطر باندې که چیرې موږ ځای ستونزه حل شي نو تشویق به هم زیات شي مینوال به هم زیات شي او شاګردان به هم زیات شي توجه به سکرت به زیات شي بخي د دې لوبي لوبغاړي له ځوانانو غواړي چې د تعلیم او پوهې ترڅنګ سپورت کولو ته هم وخت ورکړي او د سپورت مسولینو غوښتنه دا وه چې دوی ته یو ځانګړي لوبغاړي غمه وخوري مو خو غوښتنه حکومت نه دغه ده چې موږ په سړک باندې لوبې کوو خو تا خپله مویل ده چې یو مرکت وای شل به موټر راته وړلې وې موټر والا ته هم تکلیف ده موږ ته هم تکلیف ده چې وغورځو پښه هم خوږې ده سړک د سپورت او مسؤلینو نه مې دا غوښتنه چې موږ ته باید مشخص ځای پیدا کړي موږ دلته په سړک خوښ یو له موږ سره کوچنیان ماشومان هم شته چې تمرینان کوي او موږ خپله چې د چا چې زده نه یي هغه هم له هغو سره هم ډېر په عذابېږو له هغو سره هم ډېر کوشش کوو چې له موټرانو موټرسایکلانو او له بایسکلانو څخه یې وژغورو ما کوشش میکنیم که اینی برادرای خود را در آمریت ورزشی در تیم اسکیتی که پیش ما ثبت و راجستر است یک جای کنیم که یک میدان ورزشی از طرف موسسه ناروی بخشی ورزشکارای ولایت غزنی امار میگردد که فعلا کارش نیمه کاره مانده انشالله در زودترین فرصت کارش هم تمام میشه باید وایو چې د سکیټ لوبې نمایش یا تمرینونه ډیر په زړه پورې دي نو ځکه همدغې لوبې ته غزني کې هم د ځوانانو پام ور اوښتی